هذا تصوير وباس وما عليه زي بايداي سيت كوم تاري هذا تصوير صار بس زي خوار دي خوات دا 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 غاولة دا غاولة ما عليه دا غا بس فلا كولا تاري هذا صار رادي خوا كا تاري هذا نا نا يكوا واكا ولا بيا بارمان مو كيرداي بني لغو زا ما عليه دا كم تارا بلا تارا تارا تكو بماس كلا سومان كي تولا رادي خوا كا وہ خاندا لگا واس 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 یہ بات رہتا جی نور بچا چمری استلی او کنا نور ابو چاچا سورا مرحبا وعلیکم السلام ټول ته سلام دے زړګه اے دری زرا پورا کیا دا خدای نے ایک بخت دا تاسو بنی چی چل وشو یا لکا دا زما مرګری بیخی تو قصو دوستانو 1000 کسانی او دا زړونه چې ګلا 179 زړونه دا زړونه اوله په ما باندې ما غا 102 شو ولا پرشمنت کوي بس پرشمنت کو کوي دا غو پرشمنت نه تخت نه شابه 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 اسف تاسو سات سو وان سو کسان ته پول سکرین ټول وټه کوي شابه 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 دکا شان تکړه شي ټول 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 تکړه شي سل نور پورا کې 10 نور پورا کې 10 200 وبشي 10 نور اور دوستانو 10 نور اور دا بو سل پورا شي یہ گل احمد نے جو دل مارا یہ والے سب دل مارو تاکہ وہ آٹھ رہ گئے آٹھ ٹول مانا کو ڈبل ٹیپ کا وہی زڑکا دا زدہ تاویم پرشمنٹ کئی تا سو ایس تای نی کئی والی نے کئی دا خوز ما مرگا چاہی رہے تینک یو گائز پانچ رہ گئے گائز پانچ چار رہ گئے چار اپنے سندل زڑی گئی نا پاتا نشتا چی چی چال دے پزان کڑے رہے سارا بڑا ہی کئی گئی نا کانا یا خو میں عمر نا درشا وکانا تینک یو پلیز سنگا عمر دے نا درشا عمر خود دیر دے گائز تین رہ گئے تین دل اور رہ گئے تین دل مارو زما غا خوص لا 105 تا ورا سی دلالا کا زما غی که غوص سمرا پاتی شو پچن میں جا پچن میں بطوک پورا کی یو یو شروع لے سا بار وقت دعا سوا کے درے پاتی شو زما غا دیر دی مانا والا تو ہوئے ہم چی دا مر گری تا پورا کیا دعا پاتی شو دعا پاتی شو بس خار چی دا خارا کامی ہوئی گواگی دا پریکا ونو دے پوش مانا نظر دا خپل طرف دعا کسان روستو چی دا دعا اولی رہتا دل تے ما تا پورا نہ کلانو تا تا بیچ چولی سب رو کچ ما تا خوبا سا تو خوبا یا کنا والا کا پورا ہے کہ وہ تا دو کسانے وہ تا اولے شاہ بھائی پا دو منٹو کی وہ تا اولے بس زبا پوشم چیز ما کسانو رو اکتا دائی بے منیم نا دائی داز ما کسان والیکم سلام آقا دینی یو یو بلو تا اولا گیم میں وگاٹو خوبا ناو ساو میں وگاٹو والیکم سلام مانا نا باسا پورا شو دا وګرا دا چې آ ها دا شې پیراشي نا دا زایما تا خوې خدا پیراشي وعلیکم سلام ماشاءالله تا خو سم په ناکریزو ناکریزو په ډابې چې خزاناستای نه اروشته دا کم یو پیلمو دا فلم ما کتل والله وعلیکم سلام دا تروری لوری تروری لور ربنی څنګه سلامونه چي ماشاءالله دا چی شه دا دی گفتونو سر راضی دا غشی چا غشه پورا شي نه دا ټیک ټاک کې راضی مکا زړم چلا خوګه مچم راتا تاوی اوف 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 غرق دی کړو نن به دوه جامه لاسي خور سکم بیا به خوب را دي پوي خدای دې مړکا زون نه خبر تا کوي اوکي سندل ارمي ثانک يو سو مچ
پول سپورت خا پول ڈبل ٹیپ ٹول ڈبل ٹیپ ٹول ہر څه پکې ولای مړا چې بیخي په درې زره پرشمنټ ودرېږي دا تاسو ما باندې ولې پرشمنټ نه کوئ د خدای نیک بختو نہ اوس کیږي اوس به انشاءالله دوستو اگر آپ کے پاس ابھی اور بھی دل ہیں تو یہ مار سکتے ہو آپ لوگ یہ جو اوپر جہاں پہ 200 لکھا ہوا ہے نا یہ دل آپ اور بھی مار سکتے ہو تو خدا نے ایک وقت تا رخت ہے اگر ویٹ کڑا ہوا غد مانا اس تا ڈیلیٹ دیکھو بیا ہاں ایدی چا خراب شو خپل دیکھ پل لاڑو اوہ ہو ہو غلط کاروش مانا نظرگا جواندے اسے آباد اسے خوشحال اسے تو اللہ جی نہ کہ ہمرا تا گلو نہ ولی پالو میکڑے زڑگا خو پالو نہ میں ونا باسی گورا جانتا دے تعالی والدا غرق میں نہ کی درے زرا بنے پرشمنٹ دے خبر اور پسندل ہاں درے چپائی بد دے زنا لے تمانا گیم ہو کا کاٹا میں کنا زی گٹم ڈوزی مو والا کنا تے چ ماتا ڈوزی اولی بے گٹم کنا وعلیکم السلام سعیدہ مار تا گیم گٹا مانا خبر ہے ڈیرے مکھا گیم گٹم کنا تا گٹ گیم نہ خلاص ہے کنا زب گیم گٹم کنا پوش درے درے چاپائی بدی زین آلی کنا سندل آرمی ویلکم تصاب روکا ہے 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 سعیدا تا ویم کانا دا خدای نیک بخت دی دومرا پا مرگرو خرچا کو موتا تو یه لکه دا شای پورا که یه دا خدای نیک بخت و زاسی دوزی دیتا ولم دا تاسو والی نه پورا که وی نیت دلتا بیکار ده نیت بیکار ده زرگا نیت فان مزا نشتا ده خوزا گوزارا که کرتایی را کرتایی دری زرا پورا که دری زرا آواز دی ورک شو یو منټ ها څو کملات سم لایب یو منټ سکینا براک براک مو ګورا کني در ټوپ کوم نه باندې براک براک سلا ګور خو صحیح ده کنه ما رزه خپل ټینشن کېته د خپل مسلو کې تر متغې ٹینشن پہ بلا اولا مڑے ٹینشن ہے اوچے رکھ لے ٹینشن ہے بدی سر سپین کی پارا کی کا ٹینشن ہے بندی چا شاید سر سپین دا ننو سنگ سپین شی سر دی سپین دے بہم دا تا دا غریب پتا مانا آستا ہے تا کب بودائی شوی بے بودا تا چوک چوک پتا مائی تا سر سپری دا مڑے ساڑی ہے تا ٹینشن ہو غام موڑی ٹینشن ہو رکھا ہوا مڑا تینکیو شیخ صاحب مانا نا بولو نا مانا نظر گا یا لکه دا خدای نیک بخت و شیر وٹا پا وای سکرین وٹا کا وای تیوری گا مانی زا لائب شیر کا مچو کراشی یارا فکدا سیتا نرازی چا تا شیر کو موری گا زبی اولا تا شیر کو تا اوز بیار کار پری خودو پا تا نشتا چی چل دا منی وشی نگر سایدو پا سبابو کی کنا بیابنن نویر کنا خیر سخت را بندی وعلیکم سلام سولو تو سلام دے زردہ منم عشق عشق دردو نا دی خیر کچھ نہیں یار فالکر میں ہاں جی آغا مرگر ہے خود دی خوارا وقتو چشای لکلی خوزو خو پینا پوئی گا استا تصویر بنی دا غچ چټکا دا غینې دا تاسو چې ناشته ده زه خو نه پویګم زړګا په کامنٹ نه پویګم علامه آباد لره خوشاله اوسې ښا دا ته چې کې ګوتې وې سر خوړلې یا خدای دې دا وچ سر میرات کچې میرات شي ته دا چې کې ګوتې وې په کامنٹ باندې نه پویګې نه پویګم په کامنٹ باندې د خو ترورې لوري مستا مستا راشه د ځوانۍ مستي دې غواړمه مننه زړګه ژوندی اوسي یار شکیل مزه نه آ رہا یار صحیح سے پلے کرو نو تو کا دغل تا میراتی کی سر ور کے دغل تا لگے گیمونه کینو څه به مزه وکی گیم مزه
راته کې مسایر کړه دا موبایل کې نو چې راشه اریان دنه جوړ 24 غنټه موبایل کې لګیای اریان اریان هم دغه څه د تاسو بلای اریان خوزما مرګره ده سړی څنګه مو سګا په شپه کې خوزما شپه کاله او چې یو ځبه نه خرڅ کو کم اریان ته یاده ها وړي کاول کا بری مل ته چو مې مل کې اوسي ها خدای نو داس ما ایډی ما غسا ده کنه ولې تالي زل نه ده نو چې کې پیسې ګټه ها نه مینه مې کو کبه یا تو وي څنګه نه مینه مي دا پیسې چې کمه ته ګټه دا پیسې تو وي کا نه مینه مي وي زما مال ارڅ دې زما ټول اریان ده نو پیسې چې شې دي یار جته پوښو اتنا بتاو نا نو خدای نه یک وخت هغه زما مرګره ده ورور می ده ورور په شانتی پیسې ته پیسې پرې ده یاد هغه سره ما سره پیسې چې دي دا نیمه غوي کا د ټوله کو والا کچوانه نه مرانه نه خسته نه رانه خوړلې موبایلونه امرا لګلی ارڅی کړي غریب هغه خپل بلجیم کې پاتې کیږي دلته سعودیا کې څلور کړلې دي نو مانه به څه پیسې وخوري خپل پلازی دي په هغه کې په هغه سره کم جن ټریلې راغلې اغه ترونه دي کنه ټول شریک دي په یو ځای خوريڅکی